سلامونه درنول دونکو د بازار خبرونه د زه شریف الله شګیوالم او په خبرونه کې را سره د افغانستان بانک په خوانی سرپرست ښاغلی خان افضل هډوال میلمه دی. په خبرونه کې په دې بحث کوو چې ولې پخوا یوازې په کور دننه د افغانستان دولتي ملکیتونو او جایدادونو باندې غصب روان و، اوس په ګاونډي هیوادونو کې چې په پېښور کې د افغان ملي بانک او همدا ډول په کراچۍ کې د افغان ملي بانک جایداد یا پخواني ملکیتونه، او په داسې حال کې چې د پاکستان د جوړښت نه پخوا په 1946 کال کې دغه جایداد اخیستل شوی او د افغان ملي بانک په نوم و، په هغه وخت کې ترې ګټه اخیستل کېدله. تر څنګ یې په دوبۍ کې د افغانستان بانک د نړیوال بانک لاستاو سره تعقیبي غونډه کړې او په دې خبرې شوې چې څه ډول کېدای شي د افغانستان بانکي سیستم همدا ډول پولي سیاست او نور پرمختګونه رامنځته شي. مخکې د دې چې په خپرونه کې په اصلي موضوع با شروع کړو، زه هغه راپور ګورو چې په پېښور کې د افغان ملي بانک په ملکیت یا جایداد باندې یو کشمیري پانګوال منګولې خښې کړې او یا غصب ته مخه کړې ده. په اسلام آباد کې د افغان سفیر له خبرداري سره سره د پاکستان ایالتي پولیسو وړ مشپاله دی پرته چې افغان سفارت خبر کړي. په پېښور کې د افغان ملي بانک اړوند مارکیټ باندې بیا چاپه وهلي او د افغانستان ملي بیرغ ښکته کړی دی. لومړی غبرګون کې افغان سفارت پېښور کې خپله قونسلګري تړلې ده او سفیر کابل ته راغلی او ولسمشر غني سره یې لیدلی دی. نه پوهیږو چې ولې د کی پی کی ایالتي حکومت د پولیسو اهلکار د شپې د محاکمو حکمونه د دوی په وینا چې د محکمې حکم عملي کوي د شپې دا کار کوي او د بیرغ توهین کوي. دا مارکیټ د افغانانو ملکیت ده. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي پېښور کې افغان مارکیټ یوه قانوني قضیه وه. سترې محکمې پریکړه کړې چې پلی کېږي، به خو د ځایي محکمې پریکړه له دې امله ناسمه بلل کېږي چې دا د دوو هیوادونو پورې اړوند مسله ده. اوس پوښتنه دا ده چې د افغان حکومت وروستی دریځ به څه وي. موږ په جدي ډول دا نه غواړو چې روابط مو په داسې مسایلو خراب سي کوم چې یو مافیایي کړۍ دې مسلې تر شا ده، او مافیایي کړۍ باید ونه شي کولی چې دوه ملکونو تر منځ روابط خراب کړي. موږ هیله ده چې د موږ جایداد، د موږ بیرغ او د موږ حاکمیت ته په درنده سترګه وکتل سي، تر څو چې موږ برعکس بلعکس په متقابل ډول د دوی دوه مسایلو ته د احترام په سترګه وګورو. د پاکستان د پولیسو لخوا دا چلن چې افغان بیرغ ښکته کړی او پوځي زور یې کارولی د ټولو اصولو خلاف عمل بلل کېږي چې کیدای شي د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې نورې هم خرابې کړي. د پولیسو له اړخه د بیرغ ښکته کول د پاکستان د حکومت دریځ ښکاره کوي چې افغان لوري ته یې سپکاوی کړی دی. پاکستان دا کار منګه غندو، دا خلاف د اصولو ده، خلاف د بین المللي اصولو ده. هر هغه مملکت چې دا کار کوي د واقعا چې خپل روابط یو بل سره تاریخي ستانه روابط د افغانستان د پاکستان ترمنځ کوم دي، د کابل اسلام آباد ترمنځ هغوی ته کېدای شي صدمه ورسي. د پېښور فردوس سیمه کې په افغان مارکیټ د پاکستان یو اوسیدونکي دا وکړي او له څو کلونو راهیسې وایي چې مارکیټ یې اخیسته ده، خو دغه ودانۍ د پاکستان له پیدایښت مخکې د افغان حکومت ملکیت و او تر اوسه پورې یې عواید ملي بانک ته ځي. بیا هم ستړي مشي اډوال صاحب، ډېره زیاته مننه چې خپرونې ته راغلې. کور ودان، سلامت اوسئ. په لومړي قدم کې که دا راواخلو، پخوا به یوازې په کور دننه ځمکې غصبېدلې د افغانستان دولتي، نه یوازې شخصي جایدادونه، د دولت جایدادونه او حکومتي جایدادونه او ملکیتونه. تاسو په جریان کې هستئ چې په پېښور کې د افغانستان بانک د برخې چې ملي بانک دی، ډېر پخوانی جایداد باندې یو کشمیري پانګوال غصب ته مخه کړې ده او غواړي چې دغه خپل ملکیت جوړ کړي. ستاسو معلومات څه دي؟ دا نوې خبره نه ده. داسې شوي دي چې زه به خلاصه تاریخچه ووایم درته تر څو دا موضوع واضح شي خلکو ته. افغانستان دا ځمکه په کال 1946 او کال 1948 کې اخیستې ده. دا په دوه برخو کې اخیستل شوې یا دوه ټوټې اخیستل شوې چې د پاکستان د جوړېدو نه پخوا ده، یو بیا د پاکستان سره جوړېدو، تقریبا د پاکستان سره د جوړېدو په هماغه وخت کې ده. دا ځمکه چې کله واخیستې، دا د یو هندو دی د چندربل په نوم باندې، داغه نه اخیستل شوی وي په شپږ څلوېښت دواړو کلونو کې. دا سړی خپله په اندرشیر کې اوسېده. هغه وخت داسې و چې کله ځمکه اوس هم په پاکستان دولتي دوایرو کې او حتی بالخصوص د ځمکې په اخیستلو خرڅولو کې همدا پروسه مروجه ده. په هغې وخت کې دوی سره سټامپ لیکلی و
د ځمکې د اخستلو په هکله باندې ځکه دغه بیا وروسته راتلله هغه سټام دلته ما سره شته دی که غواړي زه دغو ته ښکاره کولی شم کمرې ته ښکاره کولی شم دا هغه سټام دی چې د دوی ترمنځ لیکل شوی او په دې کې مختلفه ټوله پروسه لیکل شوې ده چې دا څنګه خرڅ شو څنګه واخیستل شو په څو شوې د ځمکې ټول کوایف یې لیکلي دي. نورلس سوه اووه څلوېښت کې چې کله پاکستان منځته راځي یا په بله معنا باندې لوی برطانیا تقسیمیږي بریصغیر تقسیمیږي پاکستان وجود ته راځي افغانستان په هغې وخت کې خپل نگرانی لرله چې اوس یې لري یو د هغو نه زمونږ د ډیورن لاین جنجال وو چې برطانویانو سره د موقت وخت لپاره لاسلیک شوی په کال اته څلوېښت کې یا اته څلوېښت یا نه څلوېښت دقیق به رانه یېري په دې وخت کې پاکستان کې یو قانون توشیح کیږي هغه قانون وایي چې هر هغه خلک چې په پاکستان کې پاتې شوي دي او هند ته نه دي تللي هغوی د خپل جایدادونه بیا ثبت کړي معنا دا ده چې نوې قوالې دې د پاکستان دولت په نوم باندې واخلي چې چون یو نوی دولت منځته راغلی یو نوی مملکت جوړ شوی دی بریصغیر په پاکستان بدل شو یعنې مجبور چې پاکستان محاکمو ته مخه کړي پاکستان محاکمو ته لاړ شي او د پاکستان هغه سټمبونه او هغه ټاپي او دغه ټول بدل شو نو دوی غوښتل چې نوې حتی هغه خزینه د ځمکو د قوالو چې هغه سره تقسیم شوه هغه هندوانو خپله شوه د دوی خپله شوه نو دوی غوښتل چې سره پوه شي چې څوک د کومې ځمکې مالک دی هغه د سر نه ثبتنام شروع کړي او نوې قوالې ورته ورکړي. افغانستان چون په دغه تحفظ باندې یا په دغه نگرانۍ باندې چې لرله افغانستان مراجعه ونه کړه چې د خپل ځمکه د پاکستان سره ثبت کړي نوې قواله واخلي ځکه دا د ډیورن پورې تړلې نو دلیل یې همدغه و په هغې وخت کې دوی زما حدس دا دی په واضح خبره هم همدا ده چې هغوی اوس هم همدا خبره دغه دا وه چې دا مونږ په دې جنجال لرو او په هماغه وخت کې په ملل متحد کې هم افغانستان د دوی طرفداري ونه کړه په خپل دلیل باندې منطقي دلیل باندې او مشروع برحق دلیل باندې چې لري په هماغه دلیل باندې دوی دلته هم دا قواله وانه خستله د دوی دا پروسه تر کال 1918 پورې جریان پیدا کړ 18 پورې دغه نه وروسته دا پروسه او دا یو د سیټلمنټ یا د تصفیه په نوم باندې یو محکمه یا یو اداره ورته جوړه شوه چې اوس هم په لاهور کې شته دی هغوی خلک به ورتلل خپل ځمکه به یا جایداد به ثبته او نوې قواله به اخیستله افغانانو دا کار ونه کړ په هماغه دلیل باندې چې مخکې مې عرض وکړ 18 کې دا پروسه تر بنده شوه چون وخت ډیر تیر شو خلکو دا کارونه وکړل دویمه برخه اوس هغه برخه راغله چې یو تعداد خلک چې په پاکستان کې پاتې شول د هند نه راغلل یا پاکستان کې پاتې شو یا دا چې د هند نه راغلل پاکستان ته رادغه شو ځکه داسې وو چې یو تعداد مسلمانان دلته راغلل په شمول د کشمیریانو هغوی دلته زندګي دغه کړله هند کې پاتې نه شول یو تعداد هندوان د دې ځینه لاړل هلته هند ته چا چې په مونږ ځمکه خرڅه کړې وه دا هندو لاړه دغه ته د هند مربوطه جغرافیې ته د هغې جغرافیې ته لاړه دلته پاتې نه شو نو مونږ چون خپله ځمکه دوی سره ثبت کړې نه وه د دوی په اسنادو کې ځمکه د هماغې هندو په نوم وه سره دی چې مونږ یې دا سټمپ پیپر لرو ده او قواله خو هم نه وه اخیستې دوی راجګ شول دې اسنادو کې ویل چې دا د هندو ځمکه ده راشه دا د کشمیری نو دوی یو تصمیم نیولی و چې هغه هندوانو چې هلته هر څومره ځمکه لرله دلته ورته ځمکې ورکوي هغه ځمکې ورکوي چې هندوان دې ځینه تللي هلته چون کېدای شي هلته هغو هندوانو بیا د دې ځمکې نیولي نو داسې یو بدل دا تبادله د همدې ځینه شروع کېږي چې چندربیل په نوم چې د افغان ملي بانک ته ځمکه ورکوي دا هغه وخت په پېښور کې و چې پاکستان لپاره د نړۍ په نقشه کې نه و خو دغه ځمکه چې افغان ملي بانک اخلي د یو هندي نه اخلي کله چې پاکستان په 1920 کې جوړېږي پاکستان نوې جغرافیه رامنځته کېږي د ډیورن مسله لا په خپل ځای پاتې حکومت مداخله نه کوي ځکه د لویې جغرافیې پیدا وه مسله هغه ځای نه به ستاسې حدس دا ده چې جندربل ځي کشمیر ته هغه کشمیره چې نن ادعا کړې ده حسین په نوم هند ته ځي مسله د هماغه ځای نه شروع کېږي نه دا مستند خبره ده دا مستند خبره ده اراضي دا ځمکه دوی ته په دغه ورکوي په قواله ورکوي هغه چې کله په اول ځل دلته مراجعه کوي هغه نو مونږ ورته وایو چې زموږ وخت کې چې څوک دي چې دا خو د افغانستان ځمکه ده مونږ اسناد لرو د اسناد ورښکاره کوي دا هر څه ورښکاره کوي ورته هغه ځینو دا قصه نو همداسې سره
جریانات شروع کیږي دغه کیږي تر 2004 پورې دا قصه راځي. په دغه فاصله کې د دې ځمکې چې افغان مارکیټ په نوم یادیږي او تاسو تیر ورځ لیکرم کړی و چې هم په قصه خانه کې هم ځمکې لرو، د پاکستان په کراچۍ کې هم لرو، دغه ځمکې ملکیت عاید چا خوړه؟ کشمیری که افغان ملی بانک ترته نه تا نه دا ځمکه ده. په پاکستان کې زخت ډېرې ځمکې دي چې د بانکې ملي دي، په هغې کې کراچۍ کې څو کورونه دي چې بهترین موقعیتونو کې د هغوی هغه اساسي او سینټرل ځایونه چې دي په هغې ځایونو کې دي. ما نه نومونه وسیر دي ذهن ته مې کراچۍ را وروسته را دغه بیا کوم چې په کمو کمو ځای کم ټاون دی د بانکي مرکزي خوا کې یو ټوټه ځمکه لرو، ډېره بهترین موقعیت کې ده. یو ډېر کیفتن ټاون ورته وایي چې غالبا همدا یې نوم دی. او افغانستان عاید څه چې ټاکس مالیه تر اخره مونږ ورکړې، تر ننه مالیه ورکړې ده ورته. په چمن کې ځمکه ده، په قصه خانه کې یو غټ بلډینګ دی د افغان بلډینګ په نوم باندې، دغه دی چې هغه د وزارت تجارت پورې مربوط دی. دا ځمکه ده، اصل کې افغان مارکیټ هغه یو دی چې په قصه خانه کې دی. دا د دې دغه سره تر څنګه دی، دا د په فردوس کې دی، هلته د یو اورګاډي پټلۍ ده، د دې او د دې فردوس دغه سرک عمومي سرک تر منځه دله مارکیټ پروت دی. دا د افغان مارکیټ په نوم باندې چون په دې ورته وایي چې د افغان ملي بانک ملکیت دی. ملي بانک افغان اصل افغان مارکیټ هغه دی، دا خو یو دغه ځمکه چې وروسته پکې دوکانونه جوړ شوي، هغه هم غیر پلاني دوکانونه جوړ شوي دي، په شمول دغه یو ډېر مشهور کبابي هملته دوکان دی، هغه هم د بانکي ملي دی. دا ټول دا جنجال را روان و، خو متاسفانه چې یو څه وخت پورې دا جنجال مخکې لاړ، وروسته د افغانستان داخلي جنجالونه راغله، مشکلات راغله. د دې چې حکومت دلته و ضعیف هم و، د دې په وجود هم د دې هغه حیازت یا قبضه چې ورته وایي هغه هم زموږ سره وه. مالیم تر اخیر دغه پورې تر نن ورځې پورې چې هغه شیان اسناد ما سره شته، ټول هغه مالیه تر نن ورځې پورې افغانانو ورکړې ده. خدا خبره محکمه کې روانه وه. په ګورې دا تاسو ګورې دا دیر شوپۍ د یو مالی ټیکټ دی چې دا ورکړی شوی دی هماغه وخت کې. نه پوهیږم تاسو ته کمرې ته مخامخ کې شي کېدلی شي، زه به یې کمرې ته ښکاره کړم چې وی ګورې. ګورې داسې نور هم دي که نه، دا خو دا یو دی، داسې نور هم شته ډېر. دا بل دی، دا یو سرټیفیکیټ دی ګورې، دا یو بل سرټیفیکیټ دی چې دا اوس تر اخر وخته پورې مونږ د دې یعنی د پاکستان حکومت ته هم که حساب وشي د ملي بانک له خوا نه دی ته کلنۍ مالیه ورکړ شوې، هر څه ورکړ شوې، او د دوکانونو یا د هټیو عاید چې دی کرایه بېرته ملي بانک اخیستی. یعنی دا عایدا کېدلی شي که د بهرنیو چارو وزارت په دې وخت کې مسؤولانه اقدام وکړي کېدلی شي چې دا اوس راځم دغې موضوع ته، چون دا هغه ټوله تاریخچه وه. دیارلس سوه اتیا کې چې کله زه د بانکي ملي رئیس شومه، یو د اساسي کارونو څخه چې ما غوښتل ویې کړم چې دا جایدادونه ټول راټول کړم، د دې اسناد او قوالې پیدا کړم او یو خاص سیستم ته واچوم چې دا بیا ورکی نشي. دا کار مې په داخل کې موکه او دا په بیرون کې چې بانکي ملي څومره جایدادونه دا کار مې شروع کړ. دا موضوع مې وڅېړله، دې موضوع په دې نتیجه کې چې دلته دا جنجال شته دی. نو دلته زه دوه شیانو سره په ابتدا کې دغه ومه مواجهم. یو دا چون د افغانستان نه بیرون وه، لاسرسی مې ټولو معلومات ته نه لرده، دا ما دپاره مهمه وه چې داسې یو څوک هلته وټاکم چې نماینده واوسي په دې دومره دوکانونو کې، یو دوکان ځانته دغه کې، هغه ما هغه دفتر کې ځانته عملته واوسي، او په دویم دغه کې بیا دا موضوع تعقیب کړي. چونی چې تعقیب دغه نه همداسې پاتې وه، یواله کې ما هلته وټاکه چې اغلب ګمان باندې اوس هم هملته هماغه دی چې دا مسؤلیت مې ورته وسپاره چې ته دا محاکمو کې هم دا شی تعقیب کړي. بیا لاړم هلته مې یو وکیل پیدا کړ، دا او دا ډېره نهایت مهمه موضوع ده. سردار په نوم وکیل چې وروسته ویشتل کېږي، سردار په نوم باندې وکیل دا مې استخدام کړ. خدای شته په خود غم ورته ورکاو، ولې سړی ډېر صادق او په تعهد ولاړ سړی و. په ابتدایه محکمه کې مونږ په دې وتوانېدو چې ما د اسناد ټول راټول کړو او محاکم زمونږ په طرفداري باندې دې موضوع ته متوجه شو. دغه شو کله چې وخت د دې راغی چې مونږ دا فیصله ګټو او دغه کیږو، دا کس ترور کیږي. اوس نو د دې بیا څېړنه مونږ ته ونه شوه، راته معلومات هم ونه شو چې د ده ترور د دې دغه سره څومره تړاو لرو د قضیې سره. البته یو شی راته معلوم شو چې دې سړي کومه شخصي دښمني نه لرله،
خو په دې موضوع کې ډیر جدي هغه اسناد او دغه ټول شته او ډیر تعقیب او ډیر پرمختګ مونږ وکړه. دا کوم اسناد چې لاسته راغلي دا دغه په وخت کې لاسته مونږ ته راغلي ډیر ونه. په دې هیله چې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت په دې برخه کې اقدام وکړي، ځکه دغه ملکیت د ملي بانک دی او د پاکستان د جغرافیې د جوړښت نه ډیر پخوا دغه ملکیت د افغانانو یو د ډیورن مسله ده چې هغه لویه جغرافیه د افغانستان لوی افغانستان پاتې دغه ملکیت دی چې دا بیا د افغانستان په دولتي ارګانونو کې یو چوکاټ ملي بانک دی. متاسفانه چې نه وزارت خارجه بله او نه زموږ سفارت په هغه وخت کې هیڅ همکاري نه ده کړې. د دوی د غفلت د وجې، د دوی د نه همکارۍ د وجې دا موضوع تر دې سرحده را رسېدلې. که په هماغه وخت کې سفارت، که په هماغه وخت کې وزارت خارجه همکاري کړې و دا موضوع به ډېره وخته حل شوی و. هغه وخت کې چېر څه شوي ما په شخصي روابط کول هیڅ رسمي روابطو باندې هیڅ جریان مخکې نه وړه. حتی کالته دا موضوع څو څو ځله شوې ده، دا خلک څو څو ځل راغلي دا کار کړی. په آخري ځل تر دې حده مجبور شوم چې زه وزارت خارجې ته لاړم. وزارت خارجې ته مې ویلې چې دغه شی چې دانن وشو چې دا راباندې تکرار نه شي. دوی ته مې په دې قناعت ورکړ چې تاسو د قونسلۍ یو دفتر هلته خلاص کړئ، د افغانستان بیرغ به لوړ هلته ولګو او یو مسؤلیت به پیدا کړي دا مارکیټ. په دې معنی باندې چې دا د افغانستان د خاورې داسې جز دی چې بیا پرې د تعرض حق هم څوک نه لري. ډیپلوماتیک برخو مسؤلیت ډېر دی. په همدغه شي باندې هغه وخت کې دا موضوع را سر نه منله چې دا ورور بل چیرته نه دی چې ته مارکیټونه په ور قونسلګرۍ ته ورکې، دفتر در کوم درته، ځای در کوم درته، د ښار منځ کې در کوم درته، خپل ځمکه ده. خو به هر حال په ډېر بحث نه وروسته را سر په دې قناعت وکړو چې ښه صحیح ده دا کار وکړو. بیا لاړو په هماغه اساس باندې په هماغه وخت کې موږ د افغانستان بیرغ هلته ودراو، د قونسلۍ دفتر هم خلاص کړه، دا لوهم ولګوله چې تر ډېر حده د دې شي د غصب مخه ونیوله. اما بیا هم په تکراري دغه وایم دا اوس و سفارت د خیر وسي بهترین کار یې کړی دی. که د ده 10% کومک د نن چې دی په هغه وخت کې شوی وی دا ځمکه ما را خلاصوله، اوس به دا جنجال ته پاتې نه وه. من درنول دون کو د بازار خبرونه دوام لري. اوس یو لنډه دمه لرو، د دمې وروسته هم د شمشاد د بازار خبرونه ملتیا وکړي. به هم ستړی مشه اډوال صاحب، د بازار خبرونه دویم برخه په دوبی اماراتو کې د نړیوال بانک د استاذ سره د افغانستان بانک د سرپرست لیدکاته او الته غونډه شوې دي. مهمه مسله پکې د سکوکو ده چې د بچاپ کې هم دا ډول د افغانستان بانک د تقویل لپاره ځینو پروګرامونو باندې خبرې شوې دي. ستاسو ارزونې څه دي؟ د غونډې نه معلومات لري. د افغانستان مالی نظام نه وای دی. دغه نظام چې موږ لرو ما بار بار ویلي دي چې موږ د افغانستان مالی نظام له 15-20% هم انکشاف نه دی ورکړی. هغه ادارات چې افغانستان هغه ساختارونه چې د افغانستان مالی نظام یې باید ولري موږ یې نه لرو. یو د هغې نه سکوک دی، د سکوک یا اسلامي بانډونه. سکوک اسلامي بانډ دی چې دولت یې د خپلو مصارفو د پوره کولو لپاره بازار ته عرضه کوي. په دې کې دا یو بحث کې ما مخکې تا سره دا بحث کړی و او دا اوس راته یاد شو، همدغه د قرار ته یاد شو ذهن ته مې چې پوښتنه ستاسو هغې وخت کې دا و چې موږ څنګه کولی شو چې د خلکو دپاره د سرمایه ګذاري وسایل پیدا کوم. ما ویلو یو وسیله سکوک دی. دولت دپاره د پیسو پیدا کولو مرجع بازار دی. عامو خلکو دپاره د سرمایه ګذاري وسیله چې د دولت بانډونه دي چې دا لنډمهاله اوږدمهاله او منځمهاله کیدلی شي. سکوک اسلامي بانډ دی چې حکومت په نمایندګۍ باندې باید وزارت مالیه نشر کی بازار ته عرضه کی او د پیسو په مقابل کې او بازار نه پیسې ټولې کې خپل پروژې په تمویل کې. دا په تدریجي شکل باندې د مالی انکی بازار د انکشاف یو کړی دا یو لار ده، بهترینه لار ده. په دې کې شک نشته دی چې موږ د اقتصادي ثروت او د اقتصادي غښتلتیا لپاره که دا لار تعقیب کو نو موږ هغې منزل ته رسوي. ولې هیڅکله دا په یاد چې د اقتصادي خودکفایي دپاره دا هغه اساسي لار نه ده. اقتصادي خودکفایي دپاره نور، ځکه دا خو مصرفي لار ده. البته د مالي نظام د غښتلتیا دپاره چې د دواړه جدا شیان دي، دا شی اساسي دی. سکوک نوی شی نه دی چې اوس موږ شروع کړی. د سکوک د قانون مسوده هم تیاره شوې وه، موږ په هماغه وخت کې کار کړو. دا په 2012 کې شوې ده. 2012 کې په 2000 چې کله مسوده تیاره شوه، مسوده هم له وزارت مالی سره په مشترک کار کړی و، لیګل هم د وزارت عدلیې ته په وزارت عدلیه کې. زما په آخر دغه کې په 2016 دسمبر کې چې کله تلمه
پاغي وخت کې خريز لم ما دا شي تعقیب کړو چې دا مسوده د دغه کم زیاته ورسیده وی ویل چې په یو تخنیکی بحث کې د وزارت مالی سره په بعض شینو باندې له تفاهم تنی ورسیدل په دې معنی باندې چې بعض اصطلاحګان د دلی اصطلاحات د دلی وزارت د پاره سختو نو هغه په ما غزه کې ودرېدل زنه پویدم چې ولی مخ کې نه دتللی نو تر کومه حد سکوک به پاتې شو یو څه باندې خبرې وکړه د سکوک ډیر خلک دغه اقتصادي اصطلاحات سره نه بلد دي اقتصاد نه ویلې یا په دې برخه کار نه کړل لګستون زمونه ده یو مسله خدا دا چې څوک د کور کې نقدي پیسې لري بانکي دي یا قیمتي اثر دي مثلا بهدار او ترڅنګ تیلاک دي سکوک سره فرق د دې بیا څه دی څوک خصوص په بانک دا باور هم نشه چې خپل تیلا د سکوک وسی قیمتي بهدار اثر دي کړي سکوک سره فرق د دې بیا څه دی ګوره هغه څوک چې تیلا وړي خپل یو سیف باکسز دي مسؤول باکسونه دي چې هغه د بانک په خزانه کې زینه جوړ شي وي تا ته لګ باکس ورتاندې د پاره تا ته یو صندوق درکې په کرا باندې تخپل قیمتي اسناد او دغه راوړی کلی تاثرې پیسې هر شي چې کتلا ير چې عمل تک دی او کلی تاثرې ماستر کلی د بانک سره چې کله یو جنجال شي دغه شی وګ دخکی نور نو الته کمرې هر څه لګیدل یا غست خپل صندوق د سوق د خلاصولو حق نه لري دا بل شي سکوک یو پانه ده اصل کې تعهد دی لکه څنګه چې بانک نوٹ باندې د پاسې لیکلی دی چې دې سند لرونکي ته وعده ورکوي چې چې دمر دا عین شی اماغه سند دی همدغه سلیکل پی کی ته درکې بازار ته ارزکې چې ته هر وخت دا د دقیق د پیسو غوندې حیثیت لري خو د پیسو چلش نه لري نورې پیسې دي دا دوی بازار ته ارزکې 100 روپۍ تورې مثال پته خرڅې په 100 روپۍ باندې بیرته درته وي چې ستانه بانکي مرکزی خلی په 100 روپۍ باندې دا شي نو تب کې 100 روپۍ ګټه کې یا دا درته وای چې مثلا کال روسته کې غیر اسلامي تلاړ شو بازار ته د خکې په 100 روپۍ وزارت مالستان سره خلی کال چې پوره شي بیرته 100 روپۍ درکې په بدل کې اما کاغذ به بیرته وروړي 100 روپۍ بدل کې دا فرق دا دی چې هغه پیسې چې چا پیږي ډیر مصرف پی راځي سکوک نسبتا اقتصادي راځي راکړه ورکړه پر کېدل شي د دې په کاغذ په بدل کې و بالکل پی راکړه ورکړه کیږي اما پیسو دغه نه دی راکړه دا د خلکو د تعامل ترمنځ اصل کې دا مربوطه ده یعنی یو سند دی د مالی اندازې په پیسو په اندازه دی بالکل دا په دې منطقه کې مونږ چون دا پاکستان خبره بار بار زکه کو چې مونږ غټ تعداد افغانان سوداګریم ډیر ده سوداګریم ورسره ډیر د غوی بر اغه په دغه شکل باندې باندېونه شروع کړي اغه حتی ترڅنګ لوټري مور سره تړلې و چا سره وچو حکومت به لوټري راوخله او پاغي کې به دا نمبر چیرې وته ډېر پیسې او مختلف شیان پکې وو نو به هر حال هغه وګت بحثنه زمه سکوک درې برخې دي یعنی اصل حقوق د درې شی نه جوړ دي خپل د دولت چې دولت دې د پاره کوي چې پیسې نه لري د عاید منابع نه لري ما مصرف لري وس د دې مصرف پوره کولو د لپاره دوی باید پیسې پیدا کړي لارې دا ده چې بازار دی بازار کې پیسې چې دای دویمه برخه ده بازار کې پیسې ډېرې دي لکه افغانستان کې افغانستان یو نقدي اقتصاد دی د خلکو سره پیسې ډېرې دي خو دریمه برخه ده چې مرجی د سرمایه گذاری نشته د سرمایه گذاری چې مسؤونه موسی ګټه مورته راوړي او مطمئنه موسی چې نه می اصلي پیسې سوځيږي او نه می ګټه سوځيږي نو دولتي باند چې دی یا د سکوک چې دی د داسې پیسې دی یا د مرکز د سرمایه‌ګذاري دی چې نه دی پیسې سوځي دولتي تضمین کوي او ګټه اندر کوي درته نو دولت زیدي مارکیټ ته دار زکې چې دا زما مختلف دغه دی مثلا 10 میلیون ډالر په کار دی 10 میلیون په ارزښت باندې اوراق بازار او په دې بازار کې به عام خلک هم دا خستل شي مالی ادارات بانکونه هم خستل شي صرافې هم خستل شي خپل بانکي مرکزی هم خستل شي یو شی ته چې غواړم اشاره وکړم چې په دې باندې ټول پوی دا کارنم کې خو تکرار وای احسن تکرار خي ا دې لپاره وایم چې بانکي مرکزی دا حق نه لري چې سکوک نه شرکی خپل د مالی وزارت کار دی کچیر ته بانکي مرکزی نشرای دا شیان نو کدی د پاره نشرای چې خپل لیلام راکم کی دا یو منطقي شی دی امنه مورست او منل کیږي لکه کیپټل نوٹ چي دی اما کدی د پاره نشریږي چې بیا پیسې ورکړي وزارت مالی ته ساخه دنیا هم نه مني ورسره دی کې شک نشته خو به هر حال سي پخ دی د پاره چې د خلک پوښي په دی باندې دا بنو د دولت د بودیجی پوره کولو وسیله وی د بانک مرکزی د لار نه چې هغه غیر قانوني ده او
قیمت بیا زمنګ ملت ورکی لکه سابق حکومتونو کې چې موږ ورکړی دي چې هیڅ کله د دې طرفدار نیو. دا شی باید وزارت مالیه نشر کی، تخنیکی خلک یې مغدی، بانک مرکزی فقط اخستون کې د دې اسنادو دي. کله چې سکوک نشر شو هغه اسناد د بادار کپیټل نوټس چې ورته وي چې بانک مرکزی نشرې هغه به ودرېږي او د دې تر څنګه به لیلام د اثارو مدرېږي. ډیره مننه ډول صاحب خپرونې وخت پوره دی، ډیره زیاته مننه کوم چې را خپرونې ته کور مدان مننه ستاسو. ترنولدونکو د بازار نننۍ خپرونه دلته پای ته رسیږي، تر بیا مو الله مرسي.